دا هغه افغانو جنکو یو ویډیو مخې ته راغله چې خلکو ویل هغه مړې شوې دي وجل شوې دي. د هغوی د یو بلې ویډیو په باره کې هم خبرونه خورېږي، نو آیا دغه ویډیو رښتیا ده دوی دا که د بل چا ده؟ تاسو به دغه ویډیو هم همدلته وګورئ، موږ سره تر اخره پاتې شئ. قدرمنو، دغه افغاني جنکۍ چې د دوی یو ویډیو د ننګرهار د یو بازار نه وایرل شوې وه، چې پکې لیدل کېدل چې یو سړی یعنې یو دوکاندار یو دوو ښځو سره ناروا کار کوي. خو کله چې دغه ویډیو سوشل میډیا ته راغلله، نو هغه وخت کې که تاسو خیال کړی وي، په هغې باندې په سلګونو او زرګونو چینلونو ویډیوګانې جوړې کړې، او اوس مهال د هغوی د یو داسې ویډیو په باره کې خبره کېږي چې یو بله ویډیو هم وایرل شوې ده. درنو دوستانو، دغه ټول تفصیل به تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم، دغه ویډیو در سره هم شریکوم. تاسو به خپله وګورئ چې آیا دا رښتیا دغه جنکۍ دی او کبل څوک دی. نو د دې ویډیو دپاره موږ سره تر اخره پاتې شئ. درنو دوستانو، دغه افغاني جنکۍ چې د دوی دا ویډیو د ننګرهار نه وایرل شوې وه، او کوم کس چې ورسره دا کار کړی وو، هغه هم بیا د هغه ځایه تښتېدلی وو، او داسې ویل کېدل چې هغه پاکستان ته تللی وو. او د دغه جنکو په باره کې هم ځینې خبرونه داسې خورېدل چې هغوی وژل شوي دي، او ځینې داسې خورېدل چې هغوی نه دي وژل شوي، هغوی ژوندۍ دي. نو درنو دوستانو، موږ ته ډېرو کسانو میسیجونه کول چې د نوې ویډیو په باره کې را سره خبر شریک کړه. تاسو ته دا معلومات درکوم چې هیڅ داسې ویډیو نه ده وایرل شوې. تاسو هم چا پسې هسې دروغ هسې پروپیګنډې مخوروئ. د ویډیو د کتلو مننه، خوشحالي مو غواړم، بریالي اوسئ.